ستاله ونه چې ستاله خار اوزی ستاله ونه چې ستاله خار اوزی لکه چې ساله ګناګار اوزی زما د قتل او قاتل هر ثبوت زما د قتل او قاتل هر ثبوت ولی دا ستاله هر اخبار اوزی سخت حالات او کیسو کیا روختو سخت حالات او کیسو کیا روختو سوک لیارانو لقطار اوزی سخت حالاتو کې څوک یارو خطو څوک د یارانو له قطار اوزی سخت حالاتو کې څوک یارو خطو څوک د یارانو له قطار اوزی او استاد شکونه به خوده ټول ختم کړي استاد شکونه به خوده ټول ختم کړي چې می په خوله د وینو دار اوزی او خوب کې می هم سو وسوسې جړوي خوب کې می هم سو وسوسې جړوي لخلی می چغه تر سهار اوزی خوب کې می هم سو وسوسې جړوي لخلی می چغه تر سهار اوزی ستا غمست او لیونی عبد جان ستا غمست او لیونی عبد جان چې وخت تیریږي نو د کار اوزی ستا لیونی چې ستا لخار اوزی لکه چې سا لګوننګار اوزی